بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خپلې ځواني ساتنه وکړئ. قدر منو اوریدونکو، هغه انسانان چې په بی حیایی کې اخته دي، هغه انسانان چې په فساد کې اخته دي، نو دا بی حیایی او دا فساد هغوی ته اخلاقی زیانونه رسوي. هوښیار سړی تل لپاره کوشش کوي چې له ګناهګارانو نه لرې اوسي، په داسې حال کې چې ګناهګار سړی د بل ګناهګار په لیدلو سره سمدستي په ګناه کې اخته کیږي. یو گناهگار که د گناه نه توبه هم ویستی وی، خو چې کله فاسد و سره یو ځای شه، نو د هغو یو ځای کېدلو سره سمدستي دا هم په گناه کې اخته کیږي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا سپارښتنه کوي چې تاسو د نیکانو مجلس غوره کړئ، د هغو ملګري غوره کړئ، د بدانو مجلس او د هغو ملګري تاسو پرېږدئ، ځکه چې هغوی تاسو په ګناهونو او په فساد کې اخته کوي. د یو انسان د بد اخلاقه کېدو تر ټولو لوی سبب د الله رب العزت له دین نه لرې کېدل دي او په جرأت سره ګناه کول دي. زه به د یو څو صفاتو یادونه تاسو ته وکړم چې بې حیا خلک په هغو صفاتو کې اخته دي او راګیر دي. اول دا چې بې حیا انسان، ګناهګار انسان، تل لپاره په معاملاتو کې بد اخلاقي کوي او په معاملاتو کې کنځلې کوي یو بل ته. دا هغه تر ټولو لومړنی منزل دی چې له عمله خلک له ګناهګار انسان نه بېزاره کیږي. او هر دینداره او غیرتی سړی غواړي چې له داسې سپک انسان نه لرې ووسي، ځکه هغه انسان چې په معاملاتو کې یو بل ته شکنځل کوي، بد اخلاقی کوي، نو هغه انسان ډیر سپک انسان دی. او د دې لوی لامل څه شی دی؟ دا دی چې دا بی حیا دی. بی حیایی دې ته اړ ایستلی چې ته په معاملاتو کې بد اخلاقی کوه او شکنځل کوه. نو دیندار انسان، غیرتی انسان غواړي چې له داسې سپک انسان نه لرې ووسي. نیکان خلک په ډیر عاجزي او وقار سره جومات ته ځي، خو بی حیا انسان د حیا د نشتوالي له امله داسې ور روان وي ته به وایې چې دا جومات ته نه دی روان، بلکې جیل خانې او بندیخانې ته روان دی. نور خلک تر ټولو لومړی جومات ته ځان رسوي، خو بی حیا انسان تر ټولو وروسته ورځي او تر ټولو مخکې ترې بیرته راوځي. نور خلک په خوش اخلاقی او نرمی سره خبرې کوي، خو بی حیا انسان بیا له بد اخلاقی نه کار اخلي او بد ژبه کاروي. او کله د سره په معامله کې له یو چا نه غلطي وشي، نو د بخښنې او تیرېدنې په ځای ورته داسې سپکې سپورې وایي چې په اورېدو سره یې سړي ته حیا ورځي. د دې ټولو لامل څه شی دی؟ دا دی چې ځکه دوی بی حیا دي. دوی د خپلې ځواني ساتنه نه ده کړې. د الله رب العزت احکامو او د الله رب العزت اوامرو ته غاړه نه ده ایښې. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لارښوونې او ارشادات یې په خلاصو غوږونو نه دي اورېدلي. نو ځکه دا بې حیا ده چې بې حیا شي، نو په معاملاتو کې بیا بد اخلاقی او شکنځلې کوي. اما هغه ځوانانو چې د خپلو ځواني ساتنه یې په دین سره کړې، د الله رب العزت اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه ایښي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او لارښوونې په خلاصو غوږونو باندې اوریدلی دي، دا ځوانان باوقاره دي، باعزته دي، پاک لمنې دي، بې حیا نه دي. نو چې بې حیا نه دي، په معاملاتو کې هم خوش اخلاقه دي او په معاملاتو کې له بخښنې او د تیرېدنې نه کار اخلي، د دې پر ځای چې چاته شکنځل وکړي. الله دې موږ ته توفیق راکړي د هغو اعمالو چې په هغو اعمالو باندې الله
زمان په وجود کې حیا پیدا کوي او له بې حیایي نه موږ او تاسو ژغوري. تاسو ګورئ الله رب العزت په سورت کهف کې په 28 آیت کې فرمایي: ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. الله رب العزت فرمایي د یو داسې چا اطاعت مه کوه چې د هغه زړه موږ له خپل یاد نه غافل کړی دی او هغه د خپل نفس پیروي غوره کړې ده او د هغه کړنلاره په افراط او تفریط باندې ولاړه ده. په دې کې شک نشته هر هغه کسان چې د خپل نفس پیروي غوره کړي او د خپلو تاخواهشاتو تابع وګرځي نو هغوی د الله له یاد نه غافله کیږي. چې د الله له یاد نه غافله شه هم دنیا تباه شوه او هم آخرت. الله رب العزت بل مثال ورکوي په سورة ملک کې 22 آیت کې: افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. الله وای ښه فکر وکړئ، څوک چې پړ مخې روان وي هغه د زیاتې سمې لارې موندونکی دی او که هغه چې جګه غاړه سم په یو هوار سرک باندې روان وي. تاسو وای قدرمن اوریدونکو، یو څوک د پړ مخې په لاره باندې روان دی دا ډیر ښه لار موندونکی دی، یا هغه انسان چې په جګه غاړه باندې په سمه لار او په سم سرک باندې روان وي. نو د ګناهګار انسان، د بی حیا انسان، د فاسد انسان مثال داسې دی چې هغه پړ مخې په لار روان دی. نو که چا د هغه ملګري غوره کړه، د هغه په مجلس کې ناسته او ولاړه وکړه، لکه څنګه چې هغه پړ مخې په لار روان دی، تباه دی، دا انسان به حق له لارې وباسي. او د نیکبخته انسان، د هغه انسان مثال چې هغه د الله د اوامرو او د الله د احکامو پابند دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات په خلاصو غوږونو مني او اوري. دا غم مثال داسې دی لکه چې په جګه غاړه باندې په سمه لار باندې روان وي، نو خامخا به د هدف ته رسیږي. نو که تاسو د داسې انسان مجلس غوره کړئ او د دوی په مجلسونو کې ګډون وکړئ، د دوی خبرې واورئ، د دوی ملګري غوره کړئ، لکه څنګه چې دوی حق ته رسیدلي دي، ان شاء الله د دوی په ملګرتیا به الله رب العزت تاسو هم حق ته ورسوي. نو درنو ځوانانو، خویندو او ورونو، راشئ د نیکانو په مجلسونو کې ګډون وکړئ، د الله رب العزت د دین په مجلس کې ګډون وکړئ، په هغه مجلسونو کې ګډون وکړئ چې هلته د الله د دین خبره کیږي. د هغو کسانو ملګرتیا غوره کړئ چې هغوی تاسو ته د الله دین رسوي او د الله دین درته بیانوي، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: المرء مع من احب. د آخرت په ورځ به هر څوک هغه چا سره وي چې په دنیا کې ورسره محبت و. د بدانو مجلس، د فاسدو مجلس، د ګناه مجلسونه پریدی او په هغه مجلسونو کې ګډون مه کوئ، ځکه هغوی خود الله په غضب او د الله په لعنت کې اخته دی او گرفتار دی. نو که تاسې په هغو مجلسونو کې ګډون وکړئ، کم عذاب چې د رب العالمین په هغوی باندې راځي، په هغه عذاب کې به تاسو مراگیر شئ، بیا الله ته څه ځواب وایئ؟ نه، راشئ الله دین ته، د الله احکامو ته غاړه کیدئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوې واورئ، چې یو ځوان په اسلامي ټولنه کې او په اسلامي کورنۍ کې څه مسؤلیت او څه موقف لري، د هغه اخلاق، د هغه اعمال، د هغه لباس باید څنګه وي. همدارنګه یوه درنه خور په اسلامي ټولنه کې او په اسلامي کورنۍ کې څه موقف او څه مسؤلیتونه لري، باید څه وکړي، اعمال یې څنګه وي، اخلاق یې څنګه وي، جامه او کردار یې څنګه وي. والله زه تاسو ته اطمینان درکوم چې د الله په دین کې عزت دی، بل ځای عزت نشته. په فساد کې عزت نشته، په دنیا کې عزت نشته، د کفارو په دوستی کې او هغوی سره په مینه کې عزت نشته، د مفسدینو او د فاسقو خلکو په ملګرتیا کې او د هغوی د مجلسونو په ګډون کې عزت نشته، بلکې هغه سراسر بې عزتی او بې حیایي ده، هم د دنیا او هم د آخرت. هغه کسان چې له کفارو سره دوستی کوي او د هغوی په مجلسونو کې ګډون کوي، د دې لپاره چې د هغوی نه عزت وغواړي. الله دې خلکو ته منافقین ویلي. تاسو ګورئ الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه وایي:
بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما. ای پیغمبر زیره ورکا منافقینو تا چه دوی لپاره دردناک عذاب دی. اس منافقین الله مون ترا پیجنی څوک دی؟ الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، هغه کسان دی چې دوی په دوستی سره نیسی کفار بغیر د مسلمانانو نه، یعنی د مسلمانانو او د نیکانو دوستی او مجلسونه پریدی، د کفارو په مجلسونو کې ګډون کوي او هغوی ته د دوستی لاس ورکوي. ایبتغون عندهم العزه، آیا غواړي هغوی سکه عزت؟ اما دا غریبان نه پوهیږي چې فإن العزة لله جميعا، عزت خو ټول الله سکه دی. عزت د الله په دین کې دی، عزت په تقوا کې دی، عزت د نیکانو په مجلسونو کې په ګډون کې دی. د فاسدو خلکو په مجلسونو کې خو د سر عزت نشته، سراسر بې عزتي ده. نو راشئ درنو ځوانانو، خپلې ځواني ساتنه په دین سره وکړئ، الله به په دې کې تاسو ته عزت درکوي. همدارنګه د بی حیایی دویم اخلاقی زیان دا ده چې بی حیا انسان به تل لپاره بی زړه وي. بی زړتوب داسې یو ناوړه صفت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم ترې الله جل جلاله ته پناه وړله. اللهم انی اعوذ بک من الجبن، رسول الله ویلی دی، او موږ باید ترې هم پناه وغواړو، ځکه بی زړتوب سړی سپکوي او د زورورو خلکو په وړاندې سر ټیټولو ته اړ باسي. خو حقیقت دا دی قدر منوریدونکو، چې د الله رب العزت ریښتینی بندگان هیڅکله د الله له دښمنانو څخه نه ویریږي، او د الله د دین په بیانولو کې د هیچا د ملامتی پروا نه کوي. په داسې حال کې چې ګناهګار انسان هر وخت او له هر چا ویریږي، خو د الله جل جلاله څخه نه ویریږي. الله رب العزت فرمایي په سورت نساء یو سل اتم آیت کې، یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله وهو معهم اذ یبیتون ما لا یرضى من القول وكان الله بما يعملون محیطا. دا خلق کولی شي چې له انسانانو څخه خپل کړه وړه پټ کړي، خو له خدای څخه یې نشي پټولی. هغه خو په هغه وخت کې هم له هغو سره وي چې کله دوی د شپې له مخې په پټه د هغه د رضا پر خلاف مشورې کوي. د دوی پر ټولو کړو وړو د الله رب العزت علم چاپیر دی. نو د الله رب العزت ریښتینی بندگان هیڅکله د الله له دښمنانو څخه نه ډارېږي، د دین په بیانولو کې د هیچا د ملامتی پروا نه کوي. ګناهګار انسان هر وخت او د هر چا نه ویریږي. راځي عقیدې په الله مضبوط کړئ، د خپل ځواني ساتنه په دین سره وکړئ. بی حیا خلک په ښکاره توګه کبیره ګناهونه ترسره کوي، نو الله رب العزت هم د هغوی په زړونو کې نفاق پیدا کوي، او په دې توګه د هغو د بدو اعمالو سزا ورکوي. ځکه دا خلک له الله رب العزت څخه نه ویریږي، نو الله رب العزت هم هغوی له هر شي څخه ډاروي. ګناهګار خلک د بې زړتوب هیڅ موقع له لاسه نه ورکوي، او له هر وړوکي او غټ شي نه ویریږي، او د خلکو په سترګو کې هم ذلیل او پریوتی وي. ګناهګار انسان ته خلک ډیر په ټیټه سترګه باندې ګوري، هغه په ټولنه کې ذلیل او په ټولنه کې رسوا وي. تاسو ګورئ الله رب العزت په سورت احزاب کې 28 آیت کې فرمایي، سنت الله فی الذین خلوا من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا. دا د الله کړنلاره ده چې د دغسې خلکو په باب له پخوانه را روانه ده، او ته به د الله په کړنلاره کې هیڅ تبدیلی ونه مومې. امام غزالی رحمه الله په احیاء العلوم کې د ښو اخلاقو څلور نښې ښودلی دي: اول حکمت، دویم شجاعت، دریم پاکلمني، څلورم انصاف کول. او له دې پرته چې څومره ښه خویونه دي، هغه د دې څلورو تابع دي. آیا کوم عقلمند سړی دا خبره کولی شي چې ګناهګار انسان د حکیم، زړور، پاک لمنی او عادل وي؟ نه، هیڅکله به دا خبره ونه کړي. ځکه چاته چې حکمت ورکړه شوی وي، هغه ته ډیرې ښېګڼې په نصیب کیږي، په داسې حال کې چې ګناهګار سړی له ښېګڼو نه په ډیر لرې وي، د ښېګڼو نه هغه محروم وي. زړورتوب د حکمت جړله ده. نو څوک چې زړور او حکیم نوی له اصلاح نه ډیر د فساد سبب کیږي، او ګناهګار انسان له دې څلور واړو اصولو نه تشوي، نو ښه اخلاق به پکې له کومه شي. نو راشئ درنو ځوانانو، بې حیایي پرېږدئ، بدلمني پرېږدئ،
حیا غوره کړئ او همدارنګه پاک لمنی غوره کړئ، چې الله په تاسو کې حکمت، الله په تاسو کې شجاعت، الله په تاسو کې پاک لمنی، او الله رب العزت په تاسو کې انصاف پیدا کړي. په همدې هیله قدر من اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروست. ماویل چې آشنا راشي بیا به زړه ورته ښکارا کړم، ګیلې مې په زړګي درته ساتلې ته رانغلې، ګیلې مې په زړګي درته ساتلې ته رانغلې. قدر من اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی، په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زمنګ ملتیا کړی وي. هغه انسان چې په بې حیایی کې اخته وي، په فساد کې اخته وي، دا بې حیایی او دا فساد دې انسان ته دنیوي او ټولنیز زیانونه هم رسوي. ګناهګاران هم عجیبه خلک دي، له یوې خوا کبیره ګناهونه کوي او بیا له الله ربالعزت نه د نعمتونو سوال هم کوي، هم په ګناهونو او جسم خرڅونه کې اخته دي او بیا د الله رب العزت د رحمت هیله هم لري. نو زه وایم ای ګناهګارانو، ای هغه کسانو چې په بېحیایي او په فساد کې اخته یاستئ، له خپله ځانه پوښتنه وکړئ چې پر تاسې دا غمونه او دا فقر له کومه راغی؟ د خیر او ښېګڼې دروازې مو ولې پر مخ بندې شوي؟ د ستاسو ځمکې ولې شاړې شوي؟ اولی مو ورځ تر بلې باغونه او کښتونه له منځه ځي؟ دا پوښتنه تاسو د خپل ځان نه وکړئ. غم دا دی قدرمنو اوریدونکو، چې ګناهګاران اصلا پر دې خبرو هیڅ فکر نه کوي، په داسې حال کې چې د دې ټولو سوالونو ځوابونه د رڼې ورځې په څیر روښانه دي، او هر ګناهګار په دې هم پوهیږي چې د خپلو ګناهونو فصل به په خپله ریبي، خو بیا هم په غفلت کې پراته دي. گناهگار انسان الله رب العزت رزق نه محروموي، الله رب العزت د هغو دنیوي ژوند تنګوي، الله په مصیبتونو او په غمونو کې اخته کوي، هغوی د خوشحالي ورځ کله هم نه ده لیدلې او نه به یې وویني. تاسو به وینئ په خپل ټولنه کې خوشحالي په دین کې ده، عزت په دین کې دی، انصاف او قناعت په دین کې دی، په فساد کې نشته. هر گناهگار په دې خبره پوهیږي چې په زنا او نورو بې حیاییو کې ککړ خلک له پیله غریب وي، او که څه هم چې شتمنو خلکو غریبانو ته د پیسې په ورکولو سره ګناهونه ډیر ښایسته کړي دي، خو حقیقت دا دی که نن نه وي سبا به ضرور دا خلک په فقر او ناداری کې گیر شي، او که دا خلک له سره فقیران هم نشي او ورځ تر بلې شتمني زیاته شي، بیا هم الله ورته عذاب لیکلی دی، او د نیکانو خلکو د ډاډ لپاره دا آیت نازل که تر څو هغوی پریشانه نشي. تاسې مه پریشانه کیږئ چې دوی فساد کوي، بې حیایی کوي، او بیا هم ورځ تر بلې د دوی شتمني زیاتیږي. الله په سورت احقاف کې شلم آیت کې فرمایي: اذهبتم طیباتکم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. الله رب العزت فرمي تاسي خپل برخ نعمتونا پخپل دنیاوی جوان کے پای تورسول، او تاسي ده غو خوند واخست، الله با پاخرت کدا مفسدینو او بی حیا خلقو توائی. نو کوم تکبر چې تاسې په ځمکه کې په ناحقه وکه، او کومې نافرمانی چې تاسې وکړې، د هغو په مجازات کې به نن تاسې ته تا د ذلت عذاب درکول کیږي. الله به په آخرت کې وایي ورته چې تاسې د جنت د نعمتونو نه محروم یاست، د الله له دیدار او د الله له کتلو نه تاسو محروم یاست، ځکه تاسې خپله برخه نعمتونه په خپل دنیاوي ژوند کې پای ته ورسول او د هغو خوند په دنیا کې واخسته، نو نن ورځ به الله رب العزت تاسو ته دردناک عذاب او شرمونکی عذاب درکړي. بی حیا انسان او زانی و لوتی انسان به په آخرت کې ټول پیژني، په هغه به نښه لګېدلې وي. الله دې موږ ترې وساتي. همدارنګه الله رب العزت په سورة طلاق کې 22 آیت کې فرمایي: ومن یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. څوک چې له الله نه په ویریدو کار وکړي، الله به د هغه لپاره له ستونزو نه د وتلو کومه لار پیدا کړي، او هغه ته به له داسې لارې نه روزي ورکړي چې هغه لورې ته د هغه ګمان هم نه رسیږي.
هغه انسان چې تل لپاره دیانت غوره کوي، تقوا غوره کوي، د الله رب العزت احکام او د الله رب العزت اوامرو ته غاړه ږدي، زړه کې اخلاص او صداقت پروت وي، الله به د داسې لارو نه دې ته رزق ورکوي چې د هغې لارې ګمان به هم دې هم نه وي کړی. د دې آیت نه دا خبره معلومیږي لکه څنګه چې په تقوا سره فقر او نیستي ختمیږي، په ګناه سره په رزق کې کموالی راځي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه یو حدیث روایت کړی. هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي بنده د ګناه په وجه له هغه رزق نه محرومیږي چې ورته لیکل شوی وي. کما رزق چې الله تا ته لیکلی خو چې ته په ګناه کې اخته شي، الله دې د هغه رزق نه هم محروموي. همدارنګه د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل جبرائیل علیه الصلاة والسلام زما زړه ته دا خبره وغورځوله چې یو انسان تر هغې پورې نه مړ کیږي تر څو چې خپل رزق پوره نه کړي، نو تقوا خپله کړئ او په ښه شکل له الله نه غوښتنه وکړئ، ځکه د هغه خزانې د هغه له اجازې پرته نه ترلاسه کیږي. نو د خپل رزق په تقوا سره غوره کړئ چې الله رب العزت تاسو ته ورسوي، ځکه کومه رزق چې الله تاسو ته لیکلی وي که تاسو په ګناهونو کې اخته شئ، الله رب العزت د هغه رزق نه تاسو محروموي. نو درنو ځوانانو ته زما پیغام او زما سپارښتنه دا ده که د عزت ژوند غواړئ، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې راځئ تقوا غوره کړئ. د خپل ځواني ساتنه په دین سره وکړئ، ځکه بی حیا انسان، مفسد انسان، مفسد ځوان الله په عذابونو کې اخته کوي. تاسو سورة عنکبوت 30 آیت وګورئ، الله فرمایي فکلن اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليه حاسبا ومنهم من اخذته السيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. الله رب العزت فرمای په پای کې مو هر یو د هغه په ګناه سره ونیو، بیا له هغونه په چا باندې مونږ کاڼي اورون کې باد ولیږه چې باد پرې راغی او کاڼي به پې اورول، او څوک یو قوي چاودنې ونیول، او څوک مو په ځمکه کې ننویستل، او څوک مو غرق کړل، الله په هغوی باندې ظلم کوونکی نه و مګر هغوی خپله پر خپل ځان ظلم کاوه. دا د پخوانیو حاد و چې له فسق او فجور نه ډک ژوند یې تیروه او په پرله پسې توګه یې د حق تکذیب ته ملا تړلې وه، نو پایله دا شوه چې الله رب العزت په دنیا کې هم را ونیول او په آخرت کې به یې عذاب تر دې هم سخت وي. له همدې امله که نن هم خلک په ګناهونو او نافرمانیو کې اخته شي، الله ربالعزت به یې د هماغوی په څیر را ونیسي او سزا به ورکړي. نو راشئ الله بندګانو ګناه او بېحیایي پرېږدئ. هغه کوم ذات دی؟ علامه ابن قیم رحمه الله فرمایي پر عادیانو د سخت باد عذاب چاره اوست چې له امله یې هغسې پیاوړي خلک د خرما د تنې په څیر په ځمکه یخ پراته ول. هغه کوم ذات دی چې په باد سره د هغوی کښتونه او باغونه هم یو مخ له منځه یوړل او دا خلک تر قیامته پورې د نورو امتونو لپاره د عبرت نمونه شول؟ د لوط علیه الصلاة والسلام قوم ولې تر آسمانه پورته کړی شو او له هغه ځایه بیرته ځمکې ته راوغورځول شو؟ ځواب دا دی چې د دې ټولو عذابونو سبب له ګناهونو ډک ژوند تیرول ول چې دوی له امله برباد شول. حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. امام احمد رحمه الله دا حدیث په خپل مسند کې ذکر کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کله چې په یو قوم کې ګناه عام شي، نو الله هم پر خپل عمومي عذاب رانزلوي او هغوی ټول پکې رانیسي. الله وایي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب. الله فرمایي چې تاسو د الله د فتنې او د عذاب نه ویریږئ چې کله هغه راشي یوازې هغه کسان نه نیسي چې ظلم یې کړی، بلکې ټول راګیروي او په دې هم پوه شي چې الله سخت عذاب کوونکی دی. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې محمد رسول الله وفرمایل کله چې په یو ځای کې زنا او سود عام شي، الله پرې خپل عذاب نازلوي. نن په خپل ټولنه کې بی حیایی ته وګورئ، په خپل ټولنه کې د خلکو سودی معاملو ته وګورئ، د هغوی د بدبختی او د فساد لامل الله موږ په عذاب کې گرفتار کړي یو، الله موږ باندې مصیبتونه راوستي، یا الله دوی ته هدایت وکړي. نو درنو ځوانانو، خویندو او ورونو، راشئ الله دین ته رجوع وکړئ
د الله پیغام واوري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام واوري، د خپل ځواني ساتنه په دین سره وکړي. والله په دین کې عزت دی، په بیحیایی کې عزت نشته، په فساد کې عزت نشته، هغه سراسر ذلت او رسوایی ده، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. الله دې موږ ته د حیا نه ډک ژوند او د عزت نه ډک ژوند را په نصیب کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، ستا پاتی تصویرو تمش پرو نالو بولا، ستا پاتی تصویرو تمش پرو نالو بولا، پاتی تصویرو تمش پرونالو مولا، کوچی می پبنو جارو کولی ترا نغلی، کوچی می پبنو جارو کولی ترا نغلی، مالار ترا کودر تسارلی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، رنی وکی بخوت مستغفر لسکر گدرمی، رنی وکی بخوت مستغفر لسکر گدرمی، رانے نوکی بخود مستغفر لستر گدرمی، بیگا می پخوب نوکی لدلی ترا نغلی، بیگا می پخوب نوکی لدلی ترا نغلی، مالار ترا کودر تسارا لترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، پستر بوکی می اوکی غنی دلی ترا نغلی، گیلی می پزڑگی در تسات لی ترا نغلی، گیلی می پزڑگی درت سات لی ترا نغلی، ماورز استا پتما تیرا ولی ترا نغلی، کوچی می پبنو جارو کولی ترا نغلی، کوچی می پبنو جارو کولی ترا نغلی، بیگا می پخو خونو کیلی دلی ترا نغلی، مالار دراتلو در تسار لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی، اشناش بی می پرگوتو حساب لی ترا نغلی،